Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students. Nanbaka khairunga small intestines ki absorption singe ki absorption matlab ta de che de maidi na khurak kulmo tara hai aur de kulmo na blood ta singe horodi de kulmo na khurak de vini raguno ta ukhtodi dumga absorption wayo nu guru shida ki singa ta de na mukh ki laga دازمک سمیدرا او دازمک شدید غدیز کی پر داس مان انڈرسٹینڈ ہے داس مان انڈرسٹینڈ تو سماعت پتیر لیکچر کی ویل جاگے دری سی دی ڈیڈنم ججنم او ایلیم نو دل کی بزت ایلیم راو ہم دازم اس ایلیم دی ایلیم کی ماتو سی ویل چ پا کی دند فولڈڈ ایریا دا رج ہو توئی اگا فولڈڈ ایریا کی یا اگا رج کی زدا دوبارہ لیکن نک پارس کی دازمک سا دسی دا ایلیم دی او دار سی پولڈ در پولڈ سی دا فولڈ وجیک زم سے پینگر لائک پروجیکشن نی سشے پینگر لائک پروجیکشن دگو تو پشان دراوتی رسی شے نی بگی دی تمگا داما دی کری دی تمگا وای ویلائی نو دا ویلائی پدی کی پملی نو دی ډیر شے دی بکی نو پدی ویلائی کی تی ما یو ویلائی دا راغست دی ګورا کتا سو پو ور کوټ کلم کی په علم کی یو ویلائی پی جان دو مطلب تاسو ور کوټ کلم یا اسمان ٹسٹن په صحیح مانو کې وو پی جنې دا ویلائی چې مارا واغستا نو پرس کا زدہ دوبارہ جوڑوں دے تو وہ دم دقرہ ساز المخ جوڑوں گا دا دم سر دا ویلائی دا پینگر لائی پروجیکشن دا ما دار دل ترسی آرٹ کن نو دل دکے پا دیوانی دا سیز دیکن دا سیز دا خولی دا خولی پی زلت بیر دوبارہ جوڑوں دا دم سر پا دی ویلائی وانی یو خاص قسم سیز دی نو دل تب کی تیر کچی کچی پروجیکشن دا دی غٹ پروجیکشن پشان دا مورکوٹ ورکوٹ پروجیکشن دی نو دی ورکوټ پروجیکشن ته موږ د تخصصي نوم وایو چې هغه تمګه مایکرو ویلای وایو مایکرو ویلای لکه دا ټوټل شی ویلای دی کنه دا ما غټ کو نو په دی ویلای باندې بیا زه بدل تور کټ کچ کچ شي نو نور دی چې هغه تمګه سو وایو مایکرو ویلای ته وایو نو دلته اوس تاسو په دې خبر ځان پیه کوي لکه دا زموږ سره دا کلمه ده په دې کلمه کې تاسو لیک کاربوهایډریټس ته وته دي ګلوکوز ته ٹھیک شا آخر ہے کمیونٹی پروٹین سے تاوخت دی امائنو ایسڈ تاوخت دی او پیٹ دمک سرا گلیسرول تا او پیٹی ایسڈ تاوخت دی نو آغا دل تا دی ویلائی نا چپ چاپی رو دل پراتی دی چھے دی ویلائی نا دل تا دا چپ چاپی رو پراتی دی داوز دا دی دی کی سوک امائنو ایسڈ تی سوک پاکی پیٹی ایسڈ تی سوک پاکی گلیسرول دی او سوک پاکی گلوکوز دی دا پراتی نو اوس زه دلته کې دا یوه خولی نه ده دا خولی زه دوباره دلته جوړوم دې ته وګورئ دا زموږ سره هم د قبیلای ده او دا پکې زموږ سره شوه دا یو مایکرو ویلای مالګه غټه جوړه کړه بار دې دا څوک پروت دی دا هضم شوی خوراک یونټ افراطي دی د کاربوهایډریټ چې کم یونټ دی مطلب هغه شی اخري لکه دا کاربوهایډریټ چې اصلونه جوړو اقه شي ته واپس واړو ګلوکوز پروټین امانو سټا وخت دی کا پیٹس کلیسٹرول او پیٹی ایسڈ تھا نو دل کی داخلی ودا شی نزان تو سرا کہی دند وی زان تراڑی ٹھیک شو دی زان تراڑو دی مایکرو ویلای خبر تکم نا مایکرو ویلای ردا نو دی دا زان تراڑی نو دل تے کی پدی ویلای کی بیا دند دل کی تاسو دری قسم رگون ما رکڑی دی یو دا یو دا کی پیلرز دے بلدا دی او بلدا دے حال دا ہضم سر شو دا بلڈ کی پیلرز پدی کی دا بلڈ کی پلرز دے ہضم سر یو بل سی سی ہاتھ لیکٹیل مو لیکٹیل لیکٹیل بل یو راگ دے دے لیمفیٹک سسٹم ایسا دا نو دل کی دا خوراک چھ دی تراوا وقت نو دا خوراک پ دا خولی دا مایکرو ویلائی نہ دا مایکرو ویلائی دا مایکرو ویلائی چ کم خوراک دی زان ترخ دا خوراک دے راوڑی چرتا دی بلڈ کی پلرز تے راوڑی او او ایک اب خیر بھی رستو وایو نو دل کی لکہ پروٹین امائنو ایسڈ او کاربوہائیڈریٹ گلوکوز اغا دی بلڈ کی پلس دوا وختو ٹھیک دا اور دین م بیا دل کی فور ٹرمینو دی جوڑی گی اغا دین جوڑی گی اغا زال خبر دی اغا ب ڈائریکٹ زی لیور تا او دل کی چکم گلیسرول دی گلیسرول دا یاد ساتئی گلیسرول او پیٹی ایسڈ پیٹی ایسڈ با دی بلڈ کی بل بلڈ کی بلرز تہ منور بل کی اغا ب چتر اوڑی اغا ب ڈائریکٹ راوڑی دی لیک ٹیل تہ راوڑی دی تا او دی لمپیٹک سسٹم کی وستا سا دا روانی سوکو دا پیٹ سے کمات شو دی گلیسرول پیٹی ایسیڈ آغا دی لکٹیل ترا وڑی او دلتا بتیوں دیتم ترا را وقت جی مزا دا غرق دی رکت دا خوراک را وقت دا دی نبیات تا سماوی چل دا کی یو وین جوڑی گی یو فورٹل وین دا وین فورٹل
4th Alvin. 4th Alvin, the Dior Corticolumin, like a dams or Corticulma de Canada. Zavada Vilicum, the Dizian of 4th Alvin, Chartalar, or Liver Talar, Delta Liver, the Liver Tarai. The Liver Gibiada Horak, just as the Harila Pony, yes, Masalebiki del Dikidae, Sapai, Bia de Leon or Pass, Binitari. نو دا خبر شو د ابزارپشن خوراک دیو څنګه ابزار کوي د ګوتو په شان راوتی شي نه دی اگر راوتی شي شي د مونږ ویلای وایو د سی پنګر لایک پروجیکټ څنګه دې تصویر کې مارور کړی دی د دې اندای و مار اغستی دا نو پدی وړا هم پدی ویلای باندې به دا وړي وړي خولي نو ری وړي وړي پروجیکشن نو ری دی وړو وړو پروجیکشن ته مونږ مایکر ویلای ته وایو دا مایکر ویلای سه چل کای د دې کولمی پدی مس کې چې کما پروټین کاربوهایډریټ یا پیټس وغیرہ ڈائجسٹیو دی آخری خپل یونٹ تا وخدی نو دا مایکرو ویلای به دا آر یو شی ځان تراوړی دا دی ځان تراوړو ٹھیک دا تراوړو نو دا مایکرو ویلای به بیا چالو ورکی دی بلډ کی پلرز نه سو پور کی پروټین او کاربوهایډریټ کم آخری یونٹ یا به بلډ کی پلرز دور کی او پیټس چې کم ماز چې کولیسترول پټی اسټا اپا دی رنه ورکی بلکې هغه بچاله ورکی دی لکټیل ډکټ له ورکی دی نه نو دی کې وزن سره بیا دا رواني پیټس یونٹ به رواني دا لیکټیل کم ډاکټ ته دا چې بیا سم خروانی او بدی کې دا پیرس پدی کې پراته دي دا بچر ته مخ کې بیا زموږ سب بلډ بل بلډ کې پدری دي نو دی نه په دا پیټ او دا کولیسترول دا پیټ اسید وغیرہ بیا دي تر او ډیر ستې دا بلډ لورګي خو دی ویلای نه دل کې پیټ اسید او کولیسترول چا او چات کړو بلډ کې پدری نه دي بلکې لیکټیل چات کړو لیکټ سور سره دي بیا زی مخ کې چا ته بلډ کې بلډ دا خو کې وي دی نه باندې دا ډیفیوژن دي تر او ډیر بلډ ته په دغه طریقه پیټی اسید او کولیسترول کم چې پیټس باندې یا بده ته ملاوي شي نو دا زموږ سره د سمال انډستان کې ابزار فرسنګ کې د دې متعلق ټول خبرې وي زه امید کوم تاسو به دې ټاپک باندې پېښې وي ول ټاپک کې به انشاء الله بیا ملاقات کیږي. ثانک یو. الله حافظ.